الله وي مونږ پیره پیدا کړی دی د آدم علیه السلام نه مخکې هغه پیدا کړی دی، هغه د اور نه ګرم اور نه پیدا کړی. په سورة الرحمن کې هم الله دا خبره کړې. او عائشه رضی الله عنها حدیث دی په صحیح مسلم کې، پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلقت الملائکه من نور، ملائک الله د نور نه پیدا کړی دی. وخلق الجن من مارج من نار، او پیره د اور نه پیدا دی. وخلق آدم مما وصف لكم، او آدم علیه السلام الله د هغه څه نه پیدا کړی دی چې څه تاسو ته بیان کړی شوي دی، هغه خاوره ده. یو دا خبره یقیني ده. نو دویمه دا خبره هم یقیني ده، په سورة الانبیاء کې الله دا خبره ذکر کړې ده. اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. الله يمنغا هر شيء جوندې کړې دي په دې اوبو سره، یعنی هر شيء پیدا دی د اوبو نه. دا هم د الله کلام دی یقیني. نو دا اشکال دلته راولي چې یو ځکه الله وایي چې هر شيء، كل شيء، كل شيء نه هر شيء، نو بیا دا پیری ولې په هر شي کې داخل نه دی؟ داخل دی که نه دی؟ نو څه جواب به کوو؟ وای علماو ته به واپس کېږي، ولې غلي شوې؟ وایسې وایه که جواب موږ سره نشته. وایي تاسو دومره غټ علما یي، جواب درسره شته؟ وایي موږ سره نشته جواب، موږ کم علم یو، موږ په دې مسئله کې جاهل یو. موږ علم ته ضرورت لرو، موږ استاذ ته ضرورت لرو، موږ پوهې ته ضرورت لرو. او ځکه غټې غټې مه وایه، سې صرف دانه چې لنډې صورتونه دي زده کړي دي. او زما خبرې ګورئ، زه بتوفیق الله سبحانه وتعالی ښه سپا خبرې کوم، ښه سپینې، او دا مې هېڅ پروا نشته چې څوک به خپه شي، څوک به خوشحاله شي. او دلته دې لپاره نه یم ناست چې تاسو خوشحاله وو، که نه خوشحالېږي الله هم خوشحاله کړه. د جهل اقرار او چې ماته پته نشتی، د ځان له یو فضیلت ته یو چت شان دی. نو اسې غټې غټې خبرې کول نه دي پکار. یو څو لنډې صورتونه دي یاد کړي دي او ته زه په دین ټول پوه یم، یا د قرآن لفظي ترجمه دي کړي دي او زه پوه شوی، یا یو حدیث دوه دي ویلي دي، یا کې کور کې ورسره کتابونه پراته، یا د یو شیخ دوه درې بیانونه اورېدلي او بس خبره ختمه شوه. نه، علم دریاب دی، هغه دریاب چې غاړه یې نشتی. رزوز جواب له د دې په جواب کې یو څو خبرې، یو څو طریقو سره دې جواب کی. اولنی جواب هغه دا دی، ګوره، د هغه وخته پورې ته په قرآن او د قرآن په یو آیت نشي پوهېدی چې څو پورې تا د آیت نه مخکې وروستو حالات نه یې معلوم کړي. دلته د آیت په سورة الانبیاء کې چې دی، دا الله د مشرکانو په مقابله کې بیانوي چې هغه د مکې مشرکان دي. الله غوی ته خپل قدرت ښیي چې وګوره ما د اسمانونه څنګه پیدا کړي دي، نو وګوره ما د ځمکه څنګه پیدا کړې ده. د اسمان او ځمکه هم د اوبو نه پیدا دي. نو بیا الله وایي چې هر شی مې د اوبو نه پیدا کړی. نو په کار بیا دا ده، طریقه دا ده چې ته چا سره خبره کې، نو هغه ته هغه څه بیان کړه چې هغه ته ظاهري ښکاري. رب العالمین دلته خبره د مشرکانو سره د هغه مخلوقاتو مبارکې کوي چې هغه ښکاره مخلوق دی، د غیب و مخلوق له الله لا تلم نه دی، هغوی خبره نه ده کړې. دلته مراد هغه مخلوق دی چې هغه ښکاره دی او د مکې مشرکان یې نه. اوس د پیریانو خبره الله مشرکانو ته ولیکي چې ما څه نه پیدا کړي، پیریان خو هغه یې نیم نه. بله دا چې هغه پیریان کېدی شي وځې دله منم نه، غیب خو هغه منی نه ده سره، که منی نه منی غیب. نو غیب وکړه ته خبرې د څه ضرورت دی؟ خبره ورته د هغه څه وکړه چې هغه ته ښکاري. لکه سورة الغاشیه کې الله وایي، دوی نه ګوري اوښ ته چې ما څنګه پیدا کړی، دوی نه ګوري اسمان ته، دوی نه ګوري ځمکې ته، دوی نه ګوري غر ته. ولې ځمکه او اسمان اوښ او غر؟ ځکه چې دا په هغه ټیم کې ښکاري دي. دلته الله د غیب د عالم خبره نه کوي چې هغه زموږ نه پناه دي. د هغه څه خبره الله موږ ته کوي چې هغه مخامخ دي. نو په دې سره مشرکان پوکی الله یو جواب د دې هغه دا دی. او په دې سړی اله پوهېدی شي چې کله سړی پکې سوچ کوي، نصرانی او کرسچن یا یهودی یا هندو، دې ته خو سوچ نه کوي، هغه صرف شبهه تا ته پیش کوي. نو دویم جواب هغه دا دی
دا عربی کی چکل صیغه د عموم راشی لکه کل و کل کل دا صیغه د عموم ده یعنی هر شی و دلتم دا قد کل شی دا همیشه مطلق نی چی دی که همیشه عموم مطلق پروت و هر ستی مراد دا عربو دا عدد تی عربی جب کی دوی دا دا غدیر استعمالی دا صیغه د عموم هر شی و هر شی و هر شی نور اوی تم پتره چی بودی هر شی کی باز شی زون نرازی نو همیشه قرآن کی چی کم عمومات تی لکا اللہوی طول هر زی کی چی رازی اکثر دا مخصوص تی مخصوص سمانه دا یعنی باز شی نتی اگه مستثنه دی او باقی بتزی دلیلو هم دلیلو آلا عادیانو بانی چی اللہ کم سیلی را لگلی و عذاب پا شکل کی اللوی تدمرو کل شی دی سیلی تباکو هر شی ای دی سیلی زمک و اسمان تباکری نی دی تباکری حالانکه اللہ کل شی لازم نره چی عموم رایشن و عموم که بار سر داخلش بلکه دا مخصوصی بارستی کل مستثنائی خواه بل دلیل بیوالا چی خمو تونیش بل قس چی دا سبا دا خار مشروا او باچائی دیس روا اللہوی چی دا غدوی دا ملاچرگک هدهد سلیمان علیہ السلام تا و اوتیت من کل شی اللہو لہر شی ورکڑے دا غزیل اللہ ہر شی ورکڑے ولی داگی سردی سے باچائی ورسن چی سلیمان علیہ السلام سروا مستنگوی ہر شی ورکڑے مانا چی ہر اغ شی ورکڑے چی اغ دیو باچا دا پر پکا نور باقی صرف وارس سکنو حالاکہ دلتی مولی من کل شئی نو دغشان دا اللہ چھو جعلنا من الماء کل شئی انحائی دا دی تخصیص پکار دے او تخصیص صرف دا غنہ دا پیریانون دوی دیتم زیر نشتی ملائک پکیم رازی ملائک کون دا نور نپیدا دا اوبون کون نی پیدا نو ملائک دا مستثنائی دا نور نپیدا نو دغشان پیرے اصل چی کم دا پیریانو پلار دے اگر دا اوبون نپیدا نو دا پا عربی جوابانی پوئی گنو نو دوی بس دی خبر باندی پوش بل جواب بدل درکو چی خدی پی ظلم اتمنش بعض علماء دا وی سید دا خبره چی اصل دا پیری اگر دا اور نا پیدا دی خو بیا چی دا سمر پیریان پیدا کی گی دوی دیو بلن خو پیدا کی گی بچی گی کن دا بیا دیسی پیدا کی گی لکه سنگ چی انسان دا منی پا قطری پیدا کی نو دغشان دا پیریانو پا اوبو سر پیدا کی گی بازو دا جواب کرد او دی طولو که واضح